السلام علیکم گران مینوالو څنګه یې طبیعتونم خدي څومره پښتنو نظمای مینوالو د پښتنو مینوالو ټول خدي امید لرم چې مسافر مینوال به ټول خوي بس یاران د الله تعالی ټول عمر خوشاله ساتي امين نن چې کوم دې به یاران لا غون شوي او خان ما چې کوم دې پروګرام جوړ کړی دی دوست محمد استاد دی تاجه استاد دی شاولی ملنګ دی ټول مرګري ناشتي مارور پراچا ناشتي زمونږ دوستان ټول ناشتي او بس دغه بیماری د خدای پاک دې دغه شیم ختم کی او دې سره مقابله کو دې سره مقابله دا سکو چې مطلب دا دی همت پنه بیلو خپل تاسو ته مخکې مې ویلو کې ویلو چې ماسک استعمال بکو مخلاصونه بینځو بس دا چې کوم دې نه غټ ترتیب بن نشته الله تعالی به ان شاء الله ختم کی دا خبره نشته دی او الله بس رضا دې ان شاء الله تعالی الله دې بیا راضی شي او کوشش وکړو چې مطلب دا دی مونږ دا شي ټپه چربی ته د پښتنو وګو چې ار یو پښتون ته ورسیږي چې را پښتنو کې هغه مینه محبت اوس نشته دی ہم بچے کم دے شروعات دا پروگرام دا ٹپی سربے تے نہ کہو سمرا مسافر چی دی مینوال دی سمرا مینوال دی پختانا ٹول تے شرکو او ٹول ٹول مینوال سلام ور کہ یار بشری کا السلام علیکم سلام نہ قبول کی جی
I'm
تختیم